یا د زوک کاروان نا محمد ایاز زیدوال بیا زریما او ننبا تاسو ته مزیدار غوندې کیسه کوم د خار ناپرسان خدای نه مخکې د کلندر صاحب د غزل یو سو شعرونه وام مخکې کیږي مقتدی د امام نا وړاندې نه ځي د مالک نه غلام نه هسې نه چې په یوه پیاله مې رک کې ساسکې ساسکې راکوه خو تمام نه راشه واړه وسینه د عشق په یوې چې ګلان پکې زرغون شي زوزان نه د کلندر صاحب د شعرونو نه پس زه خپله د خار ناپرسان یو واقعه پیش کومه اورېدونکو ته او زه یقین لرم چې خوښه به شي. ویل کېږي چې یو بزرګ سره یو شاګرد خار ناپرسان ته راغلی و. خار ناپرسان هغې ته وایي چې هر څه پکې په یو قیمتي لکه ډیپر پکې هم په روپیو و، سیو دانه پکې هم په روپیو وه، چرګ پکې هم چې کوم نرم په روپیو و، دغسې ساک پلیټ پکې هم په روپیو. نو شاګرد استاد ته وویل چې دا خو داسې خار دی چې بس دلته کې به دیره شو او هر څه پکې ارزان دي، مزې به پکې کوو، څه کوو؟ نو دې بزرګ دې شاګرد ته وویل چې هلکه دا ګورې خار ناپرسان دی، خوږو سره ګورې ترخه ډېر وي او د دې ځای نه ځو. خو هغه وویل نه، هلکو لا دوره عقلې نه و پوخ، وویل نه نه ځو استاد محترم. ګورو چې مخکې په دې کیسه کې څه راځي. ویل کېږي چې یو غل چا کره په دیواله وړېده او هغه دیوال ته چې لاس کړی دی نو هغه دیوال ورپسې راغورځېدلی دی، ډېره لاندې کړی دی چې د لاندې کړی دی. سهار چې خلک راپاسېدلی دی موږ به تلنو دیوال په سړي راپروت و. د دې غل رور دا وکړه، ویل چې زما رور د دیوال نه لاندې شوی دی او دا دیوال دی کمزوری جوړ کړی و. نو زما داوره دی کور په والا باندې نه چې دا ولې دا دومره کمزوری جوړ کړو. خبره چې قاضي ته ورسېده نو د کور خاوند را طلب کړ، ورته ویل چې تا ولې دا دومره کمزوری دیوال جوړ کړی. هغه ورته ویل چې ما خو دا دیوال تر کانډه ورکړو چې دا ته جوړ کړه. نو زه خو نیم خبر تر کانډ به کمزوری جوړ کړی. قاضي وویل تاریخ بدل کړی او راتلونکي تاریخ لا تر کانډ حاضر کړی. چې ترکان حاضر شو ویل که تا ولې د پلان کړي دا دیوال دومره کمزوری جوړ کړو چې په پلان کړي راپرېوت هغه لاندې مړ کړو. ورته وی صاحب ما خو صحیح جوړ کړو، ما سره چې کوم ملګر و هغه ته ما ویل چې په دې دیوال اوبه واچو، هغه پرې اوبه نه دي اچولي ځکه دی کمزوری پاتې شوی دی. ویل تاریخ بدل کړي بل تاریخ له هلپر حاضر کړي. تاریخ بدل شو او بل تاریخ له هلپر حاضر شو. وی تا ولې بلې دیوال اوبه نه اچولې؟ قاضي ورته وی چې دا دیوال کمزوری پاتې شو. هغه ورته وی صاحبه د بادشاه آس را خلاص شو او د هغې د یرې نه چې کوم نهنو زه د کوره نیم راوتې او هغه آس ډېر زیات چې کوم نهنو هغه طاقتور زناور دی، بس زه د کور نه نیم راوتې د یرې نه، نو ما پرې اوبه نه دي اچولې. وی تاریخ بدل کړي او راتلونکي تاریخ له د بادشاه صحیح سره ونه سیس هغه ته وایي چې کوم حسونه ساتي. د بادشاه سیس بل تاریخ له حاضر شو. ورته ویې لکه تا نه ولې د آس کلاس یېده چې خلک ته یارېده او د کورونو نه نه راوته. هغه ورته ویل چې د بادشاه لور چې بانو له شلانګ ورکړو نو ما نه حسو دنګل او ډېر طاقتور زناور دی، ما چېرته کابو کولی شو؟ نو بس وی تاریخ بدل کړي، راتلونکي تاریخ له د بادشاه لور راولی. راتلونکي تاریخ له د بادشاه لور راوستا. ورته وی تا ولې د بنګو د شلنګ ورکو چې د هغه نه ریس کلاس و؟ ویل چې زه بنګو د شلنګ نه ورکوم، دا ما اچولي څه لري، زه خو به ضرور بنګو د شلنګ ورکوم. وی دا خو پکې زرګر راوستلی، ما پکې نه دی راوستلی. وی تاریخ بدل کړي، راتلونکي تاریخ له زرګر حاضر کړي. چې زرګر یې حاضر کړو ورته وی تا ولې چې کوم ګنو دې بنګلو کې شلنګ اچولې؟
چې دغه سي د بادشاہ لورشلنګ ولا دغه نه اس کلاس و ته وی چې په بنګلو کې ز شلنګ ناچوم نو مال یې سوکلی بیا خو بنګلی سوکنالی نه په چاونه ویل شو با قاضی وکم ورکه چې دا سړی په راتلونکي جمعه یا په اتوار باندې په یو ډاګه کې پانسی کوي زرګر زرګر بوته او په یو لویه ډاګه کې خلک راغونډې او د پانسای رسای و تاچي او کونډه چې و تاچي سټې نارې دې بیا راوځي جلاد راغې قاضی ته وایي چې سړی خو نه پانسی کوي وای ولې وای هغه کاړه چې دا هغه په سټ سست را هغه د هغه وی سړی پانسی کوي چې چا باندې دا کاړه برابر شو ګرځو په دغه میپل کې داغه نه پانسی کوي او سړی پانسی کوي کاړه چې ګرځو له استاد کې په شاګر برابر شو هغه سټ کړو خو مضبوط چې څنګه و تواجو نه لري استاد ویلم نه و ته وی تا ته خو ما ویلو چې دا خار نه قرسان دي او د دین زو خو ورده ویلو وی چې په دې پانسای کم سړی نن مرشل هغه ډایرکټ جنت ته ځي ما ته واچو دي بزرګ ما ته واچو دې لرکې هلته نه بادشاہ را دو ته وی ته بزرګ نه لرکې ما ته واچو په دا جګړه باندې داخل کورن خطو او دې چې کم دې د خار نه قرسان نه راووتل نو دا د خار نه قرسان یو وړونه واقعیه مې ویلا مومچلی او لیدونکو لیدونکو ته پیش کما خو یو څو شعرونه بیا وام چې یو څو شعرونه وام د احمدین طالب په یو غزل شعرونه دي خو هغه کې یو واقعیه را ګیدال پرې وته نیل خون کې د رنگ ریزو تمام جسم یې رنگ سره همیزو تا په اوس د حیواناتو نور وکړو چې ته څوک چې په من کې ګرځې تیزو ګیدړو یې پخوانی ستاسو بادشاه وم ولې پرېښودم ستاسو نوي خیزو ټولو بیا په اتفاق سره بادشاه کړو د پرمان نه به چانک او ګورېزو ګیدړ مست په بادشاهت سره ځې پس شو تم بختی د خولې ووته هویزو حیواناتو کې شروع د مرګ او مار کلا په وهلې ګیدړ کریز مریزو احمدی ناسیدان کله مستیږي د کمستو نتل مغوړه پریزو والسلام.